بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ددي مباركي منزومي أو قصيدي دي شرح دا سلسلة جي تقريبا دو مشتي كيجي دي دغي مباركي سلسلة نن اختتامي درستي او پدي كي منغا آغا مسائل بينول چاغا دا عقیدی سره تعلق ساتي او د مسلمان د پاره اهم مسائل دي. گمراه فرقو باندې رد شو په باب د اسماء او صفاتو کې، په باب د قدر کې، او د آخرت بعض مسائل چې لکه منکر و نکیر، د قبر عذاب او میزان، حوض کوثر، بیا د تکفیر په مسله کې، او په خوارجو باندې رد، د ایمان په مسله کې مرجعو باندې رد، جهمیو باندې، معتزلو باندې، جبریه، قدریه او نور ډېرې فرقې چې په دې سلسله کې د هغوی تذکره شوې ده. آخرنۍ مسله چې کوم روانه وه هغه د مرجعه مسله وه، او مرجعه د ایمان په مسله کې ګمراه دي. چا دا ویلي دي چې ایمان صرف د زړه معرفت ته وایي، چا وایي چې ایمان د جیبي وینا ته وایي، چا وایي چې صرف د زړه تصدیق او د جیبي وینا ته وایي. نو دا مسله موږ بیان کړې وه چې صحیح خبره دا ده د قرآن او حدیث په رڼا کې، او دا به د مسلمان او د سنی او سلفي عقیدې چې ایمان څه ته وایي، قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالارکان. ایمان دې ته وایي چې دا د ژبې اقرار دی، د زړه تصدیق دی، په زړه کې عقیده ده، او پاندامونو باندې عمل دی، عمل پکې لازم دی. او آخرنۍ دا خبره بیا یزید وینقص، یزید بالطاعه وینقص بالمعصیه، د الله په بندګۍ سره او په عبادت سره ډیریږي او په ګناهونو سره کمیږي. دغسې پورې مؤلف یا ناظم رحمه الله د فرقو تذکره کړی وه، او آخرنۍ فرقه چې کوم دې کتاب کې ذکر شو دې منظومه کې هغه د قوه د مرجعه او ده. اوس د هغې نه بعد یو څو نصیحتونه کوي په دې آخرنۍ ابیاتو کې، درې ابیات پاتې دي، او په دې کې نصیحتونه کوي. یو کس ته چې هغه د قرآن او حدیث په لاره باندې تلو غواړي، او هغه عقیده خپلول غواړي چې کوم قرآن او حدیث کې، نو هغه ته نصیحت کوي ورته وایي. او دا نصیحت زموږ د ټولو دپاره اختتامي نصیحت او ډیر قیمتي نصیحت د ټولو دپاره. ودع عنك آراء الرجال وقولهم فقول رسول الله ازكى واشرح. او پریدا د سړو رای او ویناګانې د هغوی، د پیغمبر خبره ډیره واضح ده، ډیره مزیداره ده، ډیره ښکاره ده، د هغې تابعداري ولې نه کي. ودع عنک، ودع کې د وو عطفه ده، او دع فعل امر دی، او فاعل ضمیر مستتر دی، وجوبا تقدیری دی انت، ودع انت، او دع څه ته وایي، پرېښودو ته وایي. دع راځي په معنی د ترک، کله تاته ویلی شي چې دع نو معنی دی چې پرېږده.
لكن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی سوئی لینتہین اقوام عن ودعهم الجمعات آخر خلق دی منشی سکتی جمعی منزون پریدی نو ودع پا مانا ودع مانا دا شو چی پریدا ودع عنکا آراء الرجال آراء جمع دا سدا درائی دا او درائی وزاحت ما مخی کرده ولا تعتقد رأی الخوارج آلتا دا خبر بنشی و چی رأی ستوی نوی پریده دا سرو رأی دا سرو آراء پریده اوی رأیگانی پریده جدا دا پلانی رأی دا پلانی رأی دا وجدا دا آراء الرجال دا سرو رأی دا پدو قسمی یو رأی آگا دا چی آگا سید بالفاسد دا اونو صحیح رائے خوب منی اگا آگا دے چی آگا دے قرآن و حدیث سر برابر دے و پا ایک مقصد دے قرآن و حدیث تا بیداری کول دی او فاسد رائے آگا دے چی آگا مخالفی دے کتاب و دے سنت نو تا توی چی دے رائے پری دا و دا عنکا آراء الرجال آراء مضاف دے اور رجال مضافی لے دے وی دے سلو رائے پری دا اگر ای پرید چې د قران او حدیث خلاف روان شه په قران او حدیث پسې وزلتي وزلته مسله راځي مطلب دا چې د سړو رای پرید د خزو هغه منه ها نو دا ته شړی ذکر کړی دي ته ویل کیږي یعنی دلته مفهوم موافقه داري چې د سړو رای پرېدي نو من باب اولاد دی چې د ښځو خو پرېدي پرېدي به وجه دا ده پرون موږ سره حدیث تیر هم شو موږ بیان کړو چې د ښځو عقل هم کم دی او دین هم کم دی نو چې اوس تا ته وایي د سړو رای پرېدي چې د هغوی عقل پوره دی نو د زنانو خو پرېدي پرېدي هر هغه رای چې د قرآن او حدیث خلافي که هغه د سړي ده او کاغه د زنانه ده هغه به پرېږدي ودع عنک آراء الرجال د کومو خلکو چې د قرآن او حدیث مخالفت کړی دی په رایې سره هغه به یو څو قسمه دي لکه یو خو واضح دي موږ ګوره شروع کړی وه د اسماء او د صفاتو نه کتاب په اوله کې کوم ملګري چې په اوله کې هغوی ته وپتئ هلته که معتزله دي که جهمیه دي که فلاسفه دي که اهل کلام دي ټول د دې ټولو مشکل دا دی چې دوی د قرآن او حدیث مقابله کړې ده په عقل سره یعنی د قرآن او حدیث په مقابله کې دوی څه استعمال کړی دی عقل استعمال کړی او دوی څه وایي وایي لنا العقل زموږ دپاره عقل شو ستاسو دپاره شریعت شو او هغوی دا وایي چې موږ به ګورو چې کله وحی راله قرآن او حدیث ګورو به چې د عقل مخالف دی که موافق دی نو که مخالف وي د عقل نو بیا به څه کوي عقل به مني که وحی عقل به وي مخکې کوو عقل به مخکې کوو او دې دلسه دوی ګمراه دي دا قسمه خبرې درسونه به د منځ کې ډېرې تېرې شوي د دې دلسه هغوی ګمراه شوي دي جهمیو چې الله اسماء او صفات نفي کړي معتزله چې الله صفات نفي کړي او د الله نومونه ثابت کړي هغه بغیر د صفاتونه او نور چې څومره دي په دې اهل کلام او په باب د اسماء او صفاتو کې ګمراه فرقې هغه ټولو که چېرته ځان سپارلی وی پوره وحي ته نو نه به ګمراه شوی خو هغوی د وحي په مقابله کې عقل استعمال کړی دوحي بمقابلك عقل والشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كتاب لكله درء تعارض العقل والنقل فأيكي شيخ الإسلام دا خبر سابي تكري دا چي يو خدا چي زمان سر أهم مسألة أغا نقل لي شريط بيا عقل لي أول شريط تي بيدوما دا خبر سابي تكري دا چي سي عقل سي عقل دا د صحیح شریعت خلاف ناراضي او که چېرته خلاف راشي نو تقدیم به څه له ورکې مخکې کې به څه شي نقل که عقل نقل
بل دا عقل الله موږ له دې دپاره راکړی دی چې موږ یې په دې شریعت کې استعمال کو چې پوه شو په قرآن او حدیث. دې دپاره نه دی راکړی چې د قرآن او حدیث مقابله پرې وکا. دې دپاره الله عقل نه راکړی. او دې کتاب یو بل نوم هم دی لکه بعض علماو ته العقل والنقل وایي شیخ الاسلام دې کتاب ته. او امام ابن القیم رحمه الله چې شیخ الاسلام د ده استاذ دی په خپل نونیه کې د دې کتاب ته اشاره کړې او د هغې صفت یې کړې. وقرا کتاب العقل والنقل الذي ما في الوجود له نظير ثاني. وي دغه کتاب وایه په دې باب کې په دې مسئله کې او په دې باب کې د کتاب په شان کتاب وایي نشتی. او به څومره اهل کلام چې دي څومره خلکو چې عقل استعمال کړی دی د قرآن په مقابله کې او په آخره کې به توبه ویستې ده هغه ټول خپه شوي دي. ټول یعنی خپګان او د غم او ټول غمجنه چې نه موږ څه پیدا وکړه ځکه لکه بعضو داسې ویلي دي ولم نستفد من بحثنا طول عمرنا سوى ان جمعنا فيه فيها قيل وقالوا. وطول عمر چې موږ دا کومې قصې وکړې کن او د عقل د قرآن او د حدیث په مقابله کې استعمال کو هېڅ پیده موږ ونه کړه. هو قیل وقالوا هغوی دا وي موږ دا وي هغوی دا وي داسې دا وي دقې خبرې کېږي. ګوره د جوینی رحمه الله غټ عالم دی غټ امام دی دیم دغه فلسفه په طریقه باندې روانو د اهل کلام او دغه شان غزالی او دوی ډېرو توبه ویستي خو داسې یو څو نومونه ته ذکر کو. دوی اعتماد کړی و په عقل باندې په مقابله د نقل کې. اوس د جوینی کتاب سړی راوالي سبحان الله دی جوینی رحمه الله یو کتاب لیکلی دی د امام شافعي رحمه الله په فقه کې دغه په مذهب کې او په دې ټول کتاب کې صرف یو حدیث راوړی. په ټول کتاب کې یو حدیث دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا امام بخاري راوړی دی او هغه مغې کې خطا شوی دی امام بخاري هغه حدیث نه راوړی. یعنی د دې خلکو د نصوصو د قرآن او د حدیث سره کار نشته. قیل او قال رأی قیاس عقل او دا قسمه خبرې دوی چلولی. بیا غزالی ته وګوره د هغه کتابونه چې څوک راوړي اکثر منګړت روایت دي ځکه چې پوهېږي نه په حدیثونو باندې. خو ټول عمر غریب په دغه کې تیر کړی په عقل کې. عقل دا وایي منطق دا وایي فلسفه دا وایي کلام دا وایي هغه دا وایي د دا او چې کله مړ کېدو په آخري وخت کې نو صحیح بخاري په سینه باندې له پاسه پروت و رجوع وکړ خو په آخري وخت کې راواپس شو. به ډېر ښه پوه چې یاره زموږ د ژوند خو لاړه سي موږ ختم کړو. ټول عمر موږ د قرآن او حدیث مقابله وکړه په عقل باندې. په کار خدا چې د عقل موږ استعمال کړی وي د قرآن او حدیث د خدمت دپاره نو هغه عقل موږ راواخیستو د قرآن او حدیث په مقابله کې مو ولګو. یو قسم خلک دی. دویم قسم خلک هغه دي چې کومو د وحي مخالفت پر رای او په فاسد قیاسونو سره کړی دی په قیاس پورې نښتي او دوی ته اصحاب الرأی وایي. رأی او قیاس اصحاب الرأی. او دی باب کې مشهور دی کم مذهب والا قیاس او رأی کې کم مذهب والا مشهور دی اصحاب الرأی شو کنه خو په کم مذهب پکې مشهور دی فقهي حنفیان مقلدین خو ډېر دي. کم مذهب خاصیت دا دی چې دوی رأی او قیاس ډېر زور ورکوي هغه د احنافو مذهب دی. بلکې کله نا کله صحیح حدیث رأی له به ترجیح ورکوي په دغه صحیح حدیث باندې او دا قانون یې ښودی دی کنه خبر واحد چې کله د قیاس خلاف راشي وایي موږ قیاس مخکې کوو خبر واحد برد کی لکه څنګه چې حدیث د مصرا مشهور مسله ده دوی رد کړی او قیاس یې اغېستی. امام ابن القیم رحمه الله ګوره په دې احناف باندې څومره دونه کړي دي
وجه داری چی داگه پا زمانه که دوی دیرو او زور دیرو سم رو دونه پی کردی تی او زی پا زی پخپلو کتابونو که دوی خبره کردی تی احنافو که دغت مشکل دیوره چی در نصوصو دومره احتمام نکی در قرآن و در حدیث سمره چی در رای او در قیاس کی او زی که داوی کتابونه چی مگوره کتابونه چی مگوره بپایی که با دیر کم تا تا چت حدیث ملاوشی او اغم اکثر یا با کمزور حدیثی او یا دیسی روی یا قیلا اویلی کی پیغمبر ویلی دی اویلی سند مده دی نی دیسی چت یونیم حدیث رایش نور طول کتاب که دق خبری دا رای دا پلانی دا رای دا امام ابو حنیفه دا او پا دی که رد پا امام شافی دا امام شافی خطا شوه دا امام ابو حنیفه سعی ویلی رای دا صاحبینو دا صاحبینو که پلانی دا ویلی او اغد دا ویلی او دد دا ویلی او اغد دا ویلی توی دا که خبری چی او دا پر عقلی خبری کول چی دا ذکر دا که دا دید لس و دا دید لس و دلتا قیاس تا و دلتا رای دا و دلتا منگ دا قیاس نا منکر نیو شرید کشتی قیاس خو اغیر پر اولین شر داری چی قیاس زورت رایشی بی ضرورت قیاسونو کول تا سی ضرورت او بید اگه دا پر اخپل شروط تی چرا قیاس و فاسد نی دا موضوع دا زی وز دا دقا بینولو نی چی قیاس من تفصیلو کن من قیاس منو من قیاسو منو اجمام منو خو قیاس چی ضرورت رایشی کوه او سی سره دا قیاسو نخپل دین جور کی مکمل قرآن و حدیث تی او دا پا قیاساتو برن خطه دا خو بزیاته کئی کن اجماع اجماع منو منگه خوچی حقیقی اجماع کن ثابت خوی کن اسی دعوی دا اجماع اسی دعوی دا اجماع خونه منو نو دویم قسم خلق چی دو وحی پا مقابله که رای او قیاس ذکر که اگه دا اصحاب الرأی دی او مشهور دا اصحاب الرأی دا احناف دی ما سوی توسته چه امام ابن قیم پا دوی بانی سخر دو نکرید بلکه دوی بازو بکی داویلی چه هر حدیث چه زمانگ دا امامانو خلافی او زمانگ دا مولیانو خلافی یا با کمزوره یا با منسوخی یا با دای زکر تاسو دوی دا خلینا با دا تکردی رو ری منسوخ ده منسوخ نده خواسر که دا حدیث دا سه خلاف ده مذب خلاف ده د مولیانو د قول خلاف ده کتاب خلاف راغی بس اسانه خبره در جدا منسوخ شوی دی او دا جی سندن دیسه او دا جی دیسه واقع خبره بره دقیشن دوی حیلی مشهوری دی پا باب د شرایو که دا سخت حیلی دوی ذکر کهی لکه ریبا پا مسلو که دا یتیم پا ولایت که پا باب د قضا که فیصلو که دوی ندیر حیلی نقل دی ایو امام القیم رحمه الله بخبر اللامیه که باغ قاضیانو بانی سخرت کرده کم چی داگه پا زمانه کیو ولی پرد کرده زکی چی یو خود داگه پا زمانه کی چی کم قاضیانو اگو اکثر دا اصحاب رایو او دویم اصحاب رایو ولی سکی چی اصحاب رایی دی نو دوی دی قرآن و حدیث و مقابله که رای لترجیح ورکی نو باغ وقتی اکثر قاضیان دا احناف و اصحاب رایی امام ابن القیم بدو من سخر دو نکڑی تی او سبحان اللہ یوزی کی دیوی لی دی بدی اخبر الامیہ کی او ما سمعت بی ان ثلثیهم غدا فی النار فی ذاک الزمان الخالی و زماننا هذا فربک عالم هل فیه ذاک الثلث ام هو خالی ویتاتا دبتا نشتی چی دو پا دریو کی دوی سے قاضیان با جہنم تجی حدیث کی دیکھنا سنن امام ابو داود کی حدیث تھی قاضیان فی النار وقاد فی الجنہ دو قاضیان با کم ذکی دی پا جہنم کی دو یو پا جنت کی دی نو خود دو دریو شو کنا او ما سمعت بی ان ثلثیهم ثلثین شو کنا دوی سے شو کنا نو دوی سے جہنم تلیڑو یو ایسا دا جنت تا وفی ذاک الزمان الخالی ابن القیم رحم اللہ وی دا خبر خوی پیغمبر دا خبری زمانی کردی دا جا خودی دا غور زمانا نو اسم خیال دا زمان دا زمانی ببارکی فربک عالم استعرب تا پتا دا هل فیه ذاک ثلث ام هو خالی دا قدریم اسم پا کشتی دا جنتی نو کنا دا دینم خالی دا وی نو دیدی قاضیانو تولی قاردی
دا ټول اصحاب الرأي والو دې قاضیانو ته دیو امام نقیم په دې شوی زموږ زمانه کې هغه درېمه برخه شتي کنه هغه جنتیان چې کم دي لیکن ټولې فیصلې خو دوی په دې کوي زما رأی دا وي قیاس دا وي هغه دا وي مولا دا وي کتاب دا وي زموږ امام دا وي اصول دا وي مذهب دا وي کتاب دا وي ټول په دې باندې فیصلې روانې نو امام ابن القیم رحمه الله ځکه دوی ته غوسه دي هل فيه ذاك الثلث او هو خالی پته نشتی چې هغه درېمه عیسی هغه جنتیان به ګشتي او که نه هر څه نه خالي چې نو یو دا قسمه خلک دي چې دوی نه به ځان لرې ساتي چې کوم سړی د قرآن او حدیث په مقابله کې رایې او قیاسونه دی زمونږ ما وایو که موږ د قیاس ګوره خلاف نه یو قیاس چې صحیح قیاس او ضرورت ورته راشي ضرورت هله به کېده قرآن او حدیث نصوص موجود دي واضح او سړی قیاسونه پوره کړي دوی موږ رایې منو خو کوم رایې منو لکه سات مخکې ما وایو چې یو رایې چې قرآن او حدیث سره موافق هغه رایې چې د قرآن او حدیث مرسته پکې شوي یو رایې د قرآن او حدیث خلاف به یبه څه کوي خو د دیوال ولود عنک آراء الرجال درېم قسم خلک هغوی دا وایي موږ حقیقت منو موږ څه منو حقیقت وایي قرآن او حدیث په مقابله کې موږ سره حقیقت دی دا صوفیان دي دا صوفیانو مذهب دی دا حقیقت دا خبرې چې کوي وایي زموږ سره حقایق دي زموږ سره اذواق دي ذوق دی خوند دی اکثر د دوی د صوفیانو مولیانو دا بیانونه چې داسې واورئ که نه نو دوی به دا وایي دا حقایق دي د څه دي حقایق دي حقایق ته کې نه څه مراد دی حقایق عوام به نه پوهېږي عوام خو کېسه حقایق مطلب دی وایي چې دا حقیقت دی یعنی ثابته خبره ده قرآن او حدیث نه ده نه مراد صوفیه اعتماد په وحی باندې نه کوي دوی په حقایقو باندې اعتماد کوي او په اذواقو باندې نو د خپلو خبرو نسبت الله ته کوي څنګه حدثني ربي زما ربي دا خبره ما ته کړې ده دې ته دوی حقایق وایي حدثتني نفسي زما نفس ما ته دا خبره کړې ده او د کشفونو دا قصې چې کوي او ډېر شي روایت دوی نه رانقل شوي دي نو دوی چې کله حدیث بیانوي خبره کوي نو د خبرې سند نه بیانوي بلکې هغه څه ورسره بیانوي چې هغې ته دوی حقایق وایي او علم اللدني یعنی دوی دي سوچ زمونږ سره چې کوم علم دی دا وهبي علم دی موږ له چا راکړی دی الله راکړی دی دا موږ له الله راکړی دا علم لکه یو دی که نه زموږ ملکي څه ویلي نو دا یو پیر ما له لاړې خوله کې راچولي دي دا صوفیو مذهب دی کنه دې ته دوی حقایق وایي دي تدوية ذواق وي دوه بي علم ديج إمام ابن القيم رحمه الله دي زوان زوي والله يوثث هم ملاقات وجنات كيوكي فدي قمرها في القبن السر شور لولي أو زكا دا أهل بدعو يونا خدام دا چل الشيخ الإسلام من تيمية سرين لغي أو دا دي شاگرد ابن القيم سرين لغي أو دا قمولا دا ما چي ذكر كوالا روالا دا دا ابن تيمية سر بالكل نلغي ابو لزم له بیان اوریدو وی دی ابن تیمیه چې څومره جاخه جوړه کړې ده کنه وی ای جاخه نه ده جوړه کړې خو دوی دا قصې ټولې دړې وړې کړې نو دغه سو ابن قیم رحم الله چې دا د شیخ الاسلام ابن تیمیه شاگرد دی و چې دوی سند سره ګوره و یقول قلبی قال لی عن سره عن سر سری عن صفا احوالی عن حضرتی عن فکرتی عن خلوتی عن شاهدي عن واردي عن حالي عن صفو وقتي عن حقيقة مشهدي عن سر ذاتي عن صفات فعالي دا دوي سرى دوي دا دوي سرى السلسلة الذهبية دا فسر سند دي خوب كي ملي دلي زمانگا پير سيب بمانتوي من مشاهدة كري دا كشف رات شئو من سر حقائق دي من سر وهبي علم دي او اداد دوي سنة دوني دي يوزي كده نوي چه دا خبره
حدثنا فلان عن فلان عن فلان قال قال النبي صلى الله عليه وسلم دا خبر دوی سره نشته یا الله دا خبر دې سي کړی نه دا دوی سره نشته یا ټول خبر دې سي دي ها موږ سره حقایق دي او موږ سره وهبي علم دی جی موږ دا ریک دا الله نه علم اخلو ځکه ای صوفیانو په کتابونو کې دا قصه شته کنه وی مسیح نبوی تا کسان رالو نو باقتی معلم ناسو عبدالرزاق او داخل اک طول لجمشی و داگر درسی زدکو داخل اک چرانو توی کتونو التا یو کسان لمسیح نبوی که ناستی او دا درس رواندی نو پسی ورالو اکس پسی ورالو گورو دلتا دا دومرالوی علم ناستی چنم عبدالرزاق دے خلق راغری راغ پا حلق کی ناسی تلت یوازی ناسی تسکی وی اگو تی چی دلت خلق عبدالرزاق نا علم ازدکی و زید رزاق نا داری کلم وخو داری کسی سلی جوڑا کلی دی دا دا صوفی دی ها دا دوی سندون دی اللہ نو ازد داری داری کوئی زید مانو او خوب کرت اللہ و خو پا کشف کرت اللہ و خو زوق دیتا ویو دیتا حقیقت ویو دیتا پلانے علم و دیتا پلانے علم و دیتا طوری خبری دیتا پر رویشتی دی چی علت نصوص دا قرآن و حدیث نمانی دیتا طوری خبری دیتا پر رویشتی دی نو تا تنازیم وی پتا ما اینده وی ودع حنک آراء الرجال پری دا رای دا سڑو خانو مطلب سری چی آراء سب رای پری دا اقوال ما پری دا طول بگی داخل شو اقوالم پری دا هر آغا رأي او هر آغا وينا چه ده قرآن و حدیث خلاف ده ابا پریدنو زكي سوي ودع عنك آراء الرجال وقولهم وينا بم پریده سبرينه ديو علم ديو ملا رأي ده قرآن و حدیث خلاف ده ماني بي؟ نبي ماني قول ده قرآن و حدیث خلاف ده ماني بي؟ نبي ماني كائن من كان كار سوك ده کڈیر لیو مقامی دو کڈیر گھٹ سڑے رے ہو چی خبر ہے تو قرآن و حدیث خلاف دا ناغبا او بیان مانی فقول رسول اللہ ازکا و اشرحو فقول رسول اللہ فا التعقیبی وینو وینا دا پیغمبر دا اللہ دا رسول ازکا پاک دا وینا دا رسول پاک دا خلقو دا رائیونا دا غوی دا قوالونا بلکی دا طول انسانانو دا قوالونا دا پیغمبر قول سده آغا پاک ده و اشرحو شرح پا معنی دا ظهور رازی رخ کارکول لکه خلقوی کنا و شرح المسئله پلانی دا مسئلی شرح اکڑا شرح ستاوی رخ کاری اکڑا واضح اکڑا نو مطلب دا شو چی پرید دی خلقو دا رائی او پرید دوی دا ویناگانی راونی سو وینا دا پیغمبر چی دا دیر پاک دا او دیر واضح دا دا راونی سو وَلَا تَكُو مِن قَوْمٍ تَلَهَّوْ بِدِينِهِمْ فَتَطْعَنَ فِي أَهْلِ الْحَدِيثِ وَتَقْدَحُ وَلَا تَكُو وَوْعَطِفَ دا لا ناہی دا تکو اعراب مخی تیر شوی دا مانسر ولا تكن من قوم او مكي قد اغ قومنا تلهوا بدينهم شلو بكي بخبل دين باندي له لعب لو بتوي او ديننا مراد اسلام دي ان الدين عند الله الاسلام نتاتوي ويزان باغ قوم كي مكي قد ديننا قب جوڑ كلي لو بكيسي ده سوكتي یو خاص فرقه دی طول بگیره چی هر اگر سڑه چی دو وحی او دو قرآن و دو حدیث مخالفتی کرده ویزان پا دوی که مده که دوی نزان لریک سبحان الله ویده سینه چی دوی سر شامل شیر دین نگب جوڑ که فتطعن فی اهل الحدیث و بیپ اهل حدیث و بز خبری شورو که اهل الحديث فتطعنا بيبرا ولقي
او لعن طعن بكيه اهل الحديث بس بقري وري وي الطعن قدحته في اهل الحديث وتقدحه مطلب داري شيء ده من باب التاكيد ده خبرك اي چی باز خلق گوری لگیا دی پہل حدیثو پسی لعن تعن کئی تب گوری پہل حدیثو پسی خبری اتری نکے گڑی وڑی و پسی نوے او داتیم رووتا چی پہل حدیثو پسی سڑے علا گڑی وڑی وئی چی کل دری نور و قومون سر ملگر ایشی نوید اہل حدیث سر طبیعت نلگی او پہل حدیثو کی تعن کول من باب الطعن فی الدین والاخلاق دینداری دلسه تعن ده کنه دغه نسب غونه لږی پیغمبر وی چې چا په نسب باندې لعن تعن مکه دغه نسب دلسه نه هو دین دلسه کې کنه فتطعن فی اهل الحديث اهل ستوي خاون یعنی دی وشي حقدار موږ له یوسو بیا ته مخ کې ولا تکفرن اهل الصلاه او تکفیر مکو د چا نمونس كونكو يعني ما انزوا لا نجي كلاوي لشي اهل الحديث نو حديث ولا او الحديث بازو يخا تاسو اهل الحديث يعني القران نمني نا الحديث دا القران تمولكي او حديث تمولكي فباي حديث بعده يؤمنون ومن اصدق من الله حديثا القرآن تحديث ولا شيء حديث ما خبري أو بيد البيغمبر صلى الله عليه وسلم حديث تاكي تقع حديث وي دا فايدة دا كي أهل الحديث قرأ سريب آغة شاتا نوي باز من باني رد كي دا أهل بدع مالاوي دا زان نم أهل حديث وكري أهل حديث قرأ آغة شاتا وي چا أغوي دا حديث سر تعلقي علماء دا حديث دا كي سريب أهل حديث دي بس نه ده خبر غلط ده لدينا مراد كسرب ده غشي چه ده حدیث سر تعلقی روایتن و درایتن نبیه خدا مطلب شو چه سو کم حدیث و علم و سره جو ده سی منحج بانی روان ده وجه ده ده چه دیر دیسشتی راویان حدیثونتی نقل دی پس سند کی راگلی دی او منحج ده اهل سنت والجماعت نده ماوی سر بسکه چیتے سروی چاہلے ایدی سرپ دیتا ہوئی اندو بے بدوی سر سکے در شاندیر بکی دی سری چی بدعت دا شاعرہو چی کم بدعت دا ماتوری دیو چی کم بدعت پا دی کی واقعی دی ودہ اگوی سر بسکے نوزکہ دا خبر یاد ساتی اہل الحدیث سوک دی ما انا علیہ و اصحابی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگا حدیث کیوئی لی کنا منگا دی در سنو کی سنسو پیری ہوئی چی سوک زما او دا صحابہ کرام بلار دی بس دا اہل حدیث دی دا خبر یاد کئی چی سوک دا پیغمبر پلار روانی دا اہل حدیث دی اگر کئی یو حدیث وطم نیاد اگر کئی یو حدیث وطم نیاد کہ یو سڑے دے طول حدیثوں نے دا پیغمبر یاد کری یا دیر شئی یاد کری دی او دا پیغمبر پلار نرے دا سنگ اہل حدیث دی اگر دیر اہم خبر یاد کئی یو سڑے دے دیر حدیثوں نے ہوتے ہیں یو منحج دے پیغمبر نرے عقیدہ آگا نرے نو دیتے سنگا اہل حدیث ہوئے بیا لیکن یو سڑے قبر پرست دے صوفی دے پا شرک کے واقع دے او دے حدیث و علم و سرشتی دے اہل حدیث دے ندے اہل حدیث اہل حدیث چاہتا ہوئی چی سوک دے پیغمبر پلار روانی ہے صحابہ کرام من حجرانی ولی اگر کا عامی سڑے اگر کا یو حدیث وطم نیاد دا اہل حدیث دے نو اہل الحدیث چکل ہوئے لیشی پا دیکھ دن بنیادی پاکی اگر سوک راجی سوک دا پیغمبر پلاری صحابہ کرام پا من حج او بیا چیچ سوک حدیثون یادی سوکی واضح کئی سوک پی عمل کئی سوکی خلق تب بیانی سوکی دعوت و نشر و اشاعت کی در طول بگی دن رائزی اس دیسی لکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چھے اہل القرآن وی دا اہل القرآن اللہ والا خلق تھی خاص خلق تھی نو اہل القرآن کی دن آگر آلو چھے قرآن یادی
ترجمه او تفسیری کی عمل پی کی خلکو ته بینه ټول پکې دننه راغلی. دا شان اهل حدیثو کې هم دا ټول شتي. نو اهل حدیثو کې علما هم شتي، اهل حدیثو کې دعات هم شتي، اهل حدیثو کې عوام هم شتي. چاوی سره د حدیثو علم نشتی، خو د په لار د چا روان دي؟ په لار د پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان دي. او ما د رسول په اوله کې دا خبره کړې وه چې اهل الحديث اهل سنت دا په یو معنا سره راځي، خو دا اصطلاح د پوخانه مشهور رانونه اهل الحديث. او به موږ ډېر په دې استعمالو ځکه چې زموږ په ملک کې په دې اهل سنت نوم باندې ډېر خلکو ډاکه اچولې ده، هر سړی ځان ته اهل سنت وایي. نو موږ د فرق راوستو دپاره پکې د اهل حدیث وایو. خو دلته ستاسو ذهن یو بلې خبرې ته بوزم. دا نصیحت چا کړی دی چې اهل حدیثو پسې بدې ردې مه وایې؟ امام ابو بکر چې نوم یې عبدالله دی، زوی د ابو داود دی، دا مشهور سنن والا، چې د هغه نوم سلیمان بن الاشعث دی، الاشعث السجستاني. دی تقریبا په درې مسدې کې دی، تقریبا نه بلکې دی بځکه چې 230 کې پیدا شوی، 230 هجري. چی شو اخر کې وایي چې اهل حدیث 100 کاله مخکې پیدا شوی دی؟ وایي اهل حدیث کله پیدا شي؟ دا وایي نه و. دا خو د انډیا ته چې وایي کله دا برطانیې ول رالو، او هندوستان په وخت کې یو، پاکستان او انډیا، دا ټول یو ملکونه، بنګله دېش وایي. په دې باندې استعمار دی برټش حکومت راغی، نو ایده باز مولیان را ولګېدو او هغوی له درخواستونه ورکړو چې موږ له نوم کې دی اهل الحدیث، او موږ به خپل یو داسې افکار خورو چې هغه به ستاسو په دغه کې به وي، یعنی ستاسو پکې فایده راشي. نو بیا هغوی یو فرقه جوړه کړه رسمي د برطانیې د طرف نه، او د هغې نوم اهل حدیث کېښودی شو. نو دې خبرې ته وګوره، داسې موږ سره ډېر زیات دلایل دي چې موږ د علماو اقوال ذکر کړو، د پوخانو ژبه اهل الحدیث دي. خو هسې دا مخې ته راغی، زه یاد کړئ ځان سره دا خبره بالکل. دی اوس په 230 هجري کې، او بیا د هغې نه لګیا دی اوس وایي اهل حدیثو پسې به بدې ردې نه وایي. نو څنګه ته وایي چې اهل حدیث 100 کاله مخکې پیدا شوي دي؟ او چا ویلي چې اهل حدیث 100 کاله مخکې پیدا شوي دي؟ تاریخ اهل الحدیث د کوم وخت نه دي، د کوم وخت نه چې قرآن او حدیث دي، دا هغه وخت نه اهل حدیث دي. که نوم بدلوم شي، که نوم بدلوم شي څه نقصان نه کوي، ته به دغه ته ګورې، کار ته به یې ګورې. هسې جدلا به ووایو زه یو سړي سره مناظرې دپاره چې زه اهل حدیث نوم دسره وونه پوخه وسره ووتو. ته دا پرېږده چې دا نوم وسره ووتو که پوخه راو، دې ته وګورې چې د دې پوخانو څه طریقه وه، او دا اوس چې ځان ته اهل حدیث وایي د دوی څه طریقه ده. صحابه کرامو طریقه راواله، هغوی به قرآن و حدیث پسې به ګرځېدو. اوس اهل حدیث طریقه راواله، هغوی قرآن و حدیث پسې ګرځي. دا نوم تې لرې کړه، څه ته وګوره؟ دې کار ته وګوره چې کار یو شان دی که نه دی. نوم که بدل شي څه خبره شو؟ خو کار خو حقه کار دی که نه؟ ما یو پیر د ملګرو له یو مثال ورکړی، ډېر ښکلی مثال. اوس زموږ د ملک چې دی پاکستان، دا چې پاکستان شوی دی نو څومره کلونه کېږي؟ تقریبا سره پاس او یا کاله کی یا او یا خوښه خو د ازمکه او یا کالو نه ده. یو سړی وایي چې مړه د ازمکه د او یا کالو نه ده، د ازمکه د سره او یا کالو موږ د او یا نه او د پوخا نه ده. ولې د ازمکه هوا خو صرف نوم بدل شو، صرف سجلو شو، نوم بدل شو. نو ته دې ته وګوره چې دا کار څه کار دی. دا پرېږده چې نوم څه دی. اهل الحديث چې ځان ته وایي د دوی منهج څه دی، وګوره دا منهج. راشه موږ سره کښېنه درسونه وکړي، زموږ کتابونه وګوره. زموږ دا امامان دي، ها دا 230 هجري کې دی، ستاسو امامان کوم ځای کې دی؟ امام نه دی. نو د دین نه ګپ مه جوړوه په اهل حدیثو پسې، به بیا بدې ردې وې. سبحان الله، په اهل حدیثو باندې خفه کېږي ځکه چې اهل حدیث الفرقه الناجیه، اهل حدیث اولیاء الله دي، اهل حدیث خو صحیح عقیدې والا دي، اهل حدیث خو صحیح دین بیانوي. نو په هغو پسې بدې ردې مه وایه، په هغو پسې ګډې وډې مه وایه. نو اهل الحديث اهل السنه والجماعه، اهل الاثر
السلفية دا ټول نمونه دي د فرقې ناجیه. خو ما دا وجه ذکر کړ چې موږ زموږ په دې علاقو کې بر صغیر کې اهل الحدیث ولې استعمالیږي. هلته فرقې ډېرې او ټول ځانته اهل سنت. اوس دلته سعودي عرب کې که یو عالم ووایي چې موږ اهل سنت والجماعت، نو خو واضح ده چې دلته نورې ګمراه فرقې نشتي. خو زموږ په ځکه بریلیه م ځانته دغه وایي اهل سنت والجماعت، صوفیم ځانته وایي، حیاته م وایي، مماته م وایي، قبر پرس و چې څوک دي ټول وایي وایي موږ اهل سنت والجماعت کیو. نو خبرې نه اچار جوړ شوی وي. نو د دې فرقو نه چې موږ جدا ښکاره شو چې خلکو ته پته ولګي موږ اهل الحدیث او دا نوم موږ نوی نه دی ایښودی، دا د پوخا نشتی او یو دلیل پیدا شو، یو دلیل پیدا شو. اذا ما اعتقدت الدهر یا صاحی هذه فانت علی خیر تبیت و تصبح. اوس وی په آخره کې دا بالکل آخرنی نصیحت ته او آخرنی خبره ده نازم. اذا ما اعتقدت الدهر يا صاحي هذه فأنت على خير تبيت وتصبح. تاتديس وي ويهر زماني تشي دي داقي دوكنا دهر زماني توي تشي كل دي داقي دي سأتلا هر وخ هر زمانا وانت دي داقي دي بساتي هر وخ زكي عقيدة أهل السنة والجماعة، عقيدة السلفية، عقيدة أهل الحديث توب هذه صلاحية تسوق تبوري ده إشباري تاريخ إشتي ها؟ نانشتي صلاحيتها إلى الأبد هميشة ده بردك ده نشي ده خدمي نطبع ده عقيدة هميشة ساتي ويكدا عقيدة دي وا الله أكبر كدا عقيدة دي وا ده كما جيب دي منظومة كي ذكر شوا ده اهل السنه والجماعات كم حقيقي شي ده وي عقيده او ده اهل الحديث شي كم عقيده بيان شو ده السلفيان شي كم عقيده بيان شو كدا عقيده استاي اي زما خبري اوريدون كي نازم تاتوي او اي زما خبري لستون كيا فانت على خير تبيت وتصبح نتد شبي بخير سر ودكيغ او سهرون بخير سر رباسي الله دل ويدل وي خير در كده د منظومي په اخره کې یو زیر ورکو وکدا عقیده دی کنه. نو خوشاله شه سحر کیږي د باندې په دیسو حال کې چې خیر د سره دی او شپه کیږي د باندې په دیسو حال کې چې خیر د سره دی. هو نور خیر څه وړ وګه چې سړی ته هغه عقیده نصیب شي چې کومه عقیده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وه، کومه عقیده د صحابه کرامو وه، نو بل دسی چې خیر سړی غواړي ټولنه لوی خیر دی. تون لوی خیر داری جو سره فرقه ناجیه با منهج بانی روانش، الطائفة المنصورة لغوی با مسلک و لغوی با روانش یو سره دا آغا سلف صالحین و دین دا مشران و بلا روانش تون لوی خیر داری. و الحمد لله او پا دیمان دا اللہ چه سمر حمدون و سنگانی ویو کم دی چه دا خیر اللہ من تنسیب کرده پری دومر خلقو کی په دې اربونو کې اربونو مخلوقاتو کې نو په دې دومره انسانانو کې الله موږ ته دا عقیده نصیب کړې ده. دا لوی نعمت الله موږ را کړې، موږ له الله بچایي را کړې ده. د بچایانو سره چې کوم نعمتونه دي هغې نه زیات نعمتونه موږ سره دي الحمدلله چې دا عقیده یې موږ را کړې ده. نو په دې سره څلوېښت بیته پوره شو او زموږ دا خوږ سفر د دې منظومې سره دا مې اختتام ته ورسېدو. منظومه د امام ابو بکر عبدالله ابن ابي داود سليمان السجستاني دوانه دي الله وبخي او الله سبحانه وتعالى دي د دې اجر هغه ته ورکي او الله دې د هغوی په قبرونو باندې د رحمتونو باران راوورې او الله دې دغه پلار او زوی سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي. او دا څه چې موږ واورېدو په دې درسونو کې او په دې سلسله کې الله دې موږ له په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. دا اهمه خبره ده او بې دې الله موږ له طاقت راکړي چې دا خلکو ته ورسو بیان یې کړو او الله سبحانه وتعالی دې موږ په دې حق لار باندې د مرګ پورې ساتي او الله دې موږ له مرګ په وخت کې راولي
شكل لازم نراجي هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.